دا کریم خان دے مختار ظفر الحق زید جان یو یو پکڑا والا ریسو او زاہد حسین اور بدارو او انور سادات خان احسان الحق عبدالولی ندیم خان سجاد خان او تدی خو گورا دکایا یا زادا یا زے دا حمدالی دے دا نور بسر خان دے او دا اصغر خان دے او دا غفار خان دے او کریم دا ټول مرګری ماشاءالله دا 22 سال پس دی زگی تا غون شو او الله دی آباد او خوشحال لري چې دی زگی کی تراله او موږ له ټیم را کو او دلته خپل مرګتای واپس دویش کال پس راکړه نو موږ دې مرګرو شکریا ادا کوو ډېر مرګری په کې داسې دي چې را روان یو نور دی عثمان استاد نور زمان استاد نو هغه ته انتظار دی او چې کوم نه راغلی الله دې هغه بل ټیم زم ته کی چې سفارونو مارونو داګه د وجه نه راغلی نو هغه سب خبر چا هغه وختي چې موږ ته یاترا کې جسمه سلی دي نو ماشاءالله ټول مرګي دغه غدي او هغه ټول طرفه سلامونه قبول کوي مهرباني.